زما عزت مندرونو په مرګ باندې که هر څومره لوی شخصیت د دنیا نه لاړ شي خود رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان عظیم شخصیت نشي پیدا کېدی اغم د دې دنیا نه تللی منګ او تاسو لا صبر برداشت پکار دی اتوار پورز ملګرو ته پته ده زمونږ د اهل الحدیثو یو عظیم عالم شیخ عبدالحمید رحمتی رحمه الله تعالی تاسو ټول به خبر یې په شهادت باندې چاو رسولو هر چا چې رسولي الله دې ورسره پوښي زه فیسبوک والا ہوتا میڈیا والا ہوتا سوچی دا یوز کئی اغیتا برائے کرم نصیحت کو ما کہا اہل الحدیث دیو کہ غیر اہل الحدیث دی دا فضا مگر موے مسلکی خبرو لحوام مور کرے چمون پا اغیر آرہو اغی پا منگر آرہی نانا دا اچھری زانتا چی سوک مسلمان ہوئی قسم پا اللہ او کلمه ویلی او آخرت منی آغا که دا عمل پا اعتبار عرصم را کمزوری اچھری با دا مسلمان قتل ہونے کی خواہ نزخ پلو مسلمانانو رونو تا مومنانو تا اہل الحدیث ہوتا سلفیان ہوتا دا دین دایان ہوتا علماء ہوتا چاپ ہر لحاظ سرا عالم دینی اغیل زو دا تسلی ورکو ما چه زما عزت مندرونو پا مرگ باندی که ارسمر لوی شخصیت دا دنیا للالشی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان عظیم شخصیت نشی پیدا کرے اغم دی دنیا لتلے منگ او تاسولا صبر برداشت پکار دے استقامت پکار دے اللہ تعالیٰ تا رجوع پکار دا دانچی یو علم پیوزے کی شہید چی امنگ دا شیعگانو پشان ماتمون شروع کو چغی سوری شروع کو پخپل زانم تکلیف کے مبتلا کو بل مسلمانم تکلیف کے مبتلا کو دا ہو راضی حالات پدی اتوار پورز ملگرو تو پتہ دا زمنگ دا اہل الحدیثو یو عظیم عالم شیخ عبدالحمید رحمتی رحمه اللہ تعالی تاسو ټول بتی خبری ہے پا شہادت باندے چاو رسولو ہر چاچی رسولی اللہ دے ورسر پوشی آہو دے دنیا نا مایانا انداز باندے لارخا شہید شخا منگ با پدی خفگان نکو شہادت دا ہو آغا اوچتا درجہ دا چی ارچاتا نملاوی کی خوا قسما توسیم دادا لارو اغب خوشحالی انشاءاللہ اللہ بداغ شہادت قبول کری انشاءاللہ زمن دا اللہ دا ذات نا امید دے اللہ با جنت ورگری خوزدی جواندو دوے ماں چه تاسو قصے می سے مخراب ہوئے خوا تاسو صبر و برداشت کوئے یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة خوا دا ہو منگا و شیعگانو میند گیا فرق سشو چه منگا مواویلا کوئی چغی سوری وہ اب دا یواز شیخ عبدالحمید ندے زمنگ پدے کم عمرے کی کیریشی مشرانو وقت کیریشی بھی دا یواز یو عالم ہونو کنا مختلف ملکنوں کی زمنگ استاذ پدے ملکی بے شمار علماء پا شہادت باندے رسولی شوی یوازی اہل الحدیث ننا دانور مسلمانان دام زمنگ گورونا مسلمانان دی اگر کا اگر نمونے زان لے اگدلی ولی بے شمار علماء شہیدان نشو دا پا صدر کی یو عظیمت رسگادا جامعہ امداد العلوم جامعہ درویش پنم شیخ حسن جان رحمہ اللہ نن سو کالا اڑان دے پا شہادت باندے ان رسولے شو
دا علماء دی روان دی. یو کال وړاندې زما په خیال کال به هم نه کېږي په کراچۍ کې یو عظیم دکتور پی ایچ ډي عالم ډاکټر عادل په نوم دیوبندي مسلک سره تعلق لرونکی په شهادت ونه رسېدو. دا خو د مؤمنانو شان دی چې هغوی په شهادت ورسېږي نو کامیاب وي. دا د فخر او د خوشحالۍ خبرې دي هر چا چې کړي لیکن شهادت ته رسېږي. علما په دې لاره روان دي دا دای کار دی الحمدلله. او تاسو وکتل 1987 کې لاہور کې علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ په شهادت ورسولی شو. حبیب الرحمن یزدانی ورسولی شو. بے شمار علماء د هر مکتب فکر سره چې تعلق لري په شهادت باندې رسیږي. د دې نه به موږ مذهبي خبرې نه جوړو. ګورئ ښه زه فیسبوک والا ہوتا میڈیا والا ہوتا سوچ دا یوز کئی اغیتا برائے کرم نصیحت کو ما کہا اہل الحدیث دیو کہ غیر اہل الحدیث دی دا فضا مگر موے مسلکی خبرو لحوا مور گوے چمون پا اغیر آرہو اغی پا منگر آرہی نانا دا اچھری زان تا چی سوک مسلمان ہوئی قسم پا اللہ او کلمے ویلی او آخرت منی اگا کہ دا عمل پا اعتبار ارسم رکم زوری اچھری با دا مسلمان قتل ہونے کی خواہ او بیا دا یو عالم قتل کئی دا دا مسلمانانو کار نوے دا سوچ بی دینا دا کفارو کارو ندی خواہ مسلمان دا کاری چری نہ کئی خواہ. نو برائے کرم پا دی فیس بکو کی پا دی کمیونٹونو کی دیر دا اختیاد نہ کارا لے خواہ. دا غم ہو پمونگا راگے دا ٹھول مسلمانانو شریک غم دے عالمی دین دا دنیا نہ تک دا ہو یو قسم عذاب لمنگ دعوت ورکو. خو لیکن پا دی ہو باغا کار نکو کنا چی کم کار باندی اللہ خفکی دا همون کی اوشو نو مونږ ته یو ناشنا ښکارا شو. باقی ما مثالونه درکړو. علما دي عوام مسلمانان دي کافران غواړي دا چې د مسلمانانو ملکونو کې افراتفری شروع شي مذهبي جنگونه شروع شي یو بل په خلاف باندې جنگونه وکي نو مسلمانان خپلو کې به انخلي مونږ ته به موقعي مونږ الحمدلله پویا خلق یو صاحبی بصیرت یو من یہودیانو تا نصاراو تا ہندوانو تا کمیونزم سوشلزم خلقو لمکا پخپل ملکی دننا نور کو من دا اللہ تعالینا دا صبر او دا استقامت سوال کو او چی کم پدی لارا باندے وفات شوی دی شہیدان شوی اغین دا اللہ پاک دربارنا دا جنت دعا کو او چی کم جوندی دی اللہ تعالیٰ نے داغی دا حفاظت سوال کو. رب العالمین دی مونگ لسئی فہم بصیرت او پوارا کے رب العالمین دی مونگ دا جہل او دا ناپویتیا دا خبرونا او دا فساد دا خبرونا دی اللہ مونگو ساتی. اقول قولی هذا واستغفر